د مینا خیریه او مور جنازه د هدیرې په لور وړي. پلوان او دوستان یې وروستي دیدن ته اوښکې تویوي. درویشت کلنه مینا او مور یې د کابل په یوې پیښې کې ووژل شوې. په دې اړه هیڅ نسم ویلی. دا خبرې په تکرار ډول بیا بیا سوې او هیڅ هیله هم نه لرم. مینا خیری د آریانا راډیو تلویزیون ویانده وه چې له تیرو 15 کلو رئیس یې له دې رسنۍ سره کار کاوه. یو کال وړاندې یې د اقتصاد په برخه کې د لوړو زده کړو سند ترلاسه کړ. نن یې دلته په سټوډیو کې ځای خالی دی او همکاران یې پسې خفه دي. کله چې دا ډول پیښې رامنځته کیږي، طبعاً چې د رسنیو کارکوونکو او خبریالانو باندې اغیزه لري او له امنیتي پلوه ښایي خبریالان خوندي نه وي. خو مدیران وایي خپل کار ته به لا له ډېرې ژمنتیا سره دوام ورکوي. موږ په قوت سره په دې لاره قدم ایښی او په قوت سره به یې مخکې وړو. هیڅ شی مو مخه نسي نیولی. موږ په دې پیښې خواشینی او اعتراضمن یو. مینا او مور یې په دې پیښه کې ووژل شوې. هغوی په ټونس ډوله ښاري موټر کې سپرې وې. لا څرګنده نه ده چې ماین یې په موټر کې ځای پر ځای شوی و او که د سړک په غاړه کې. کابل په هغه ورځ د دوه چاودنو شاهد و چې نهه کسان پکې ووژل شول او یولس نور پکې ټپیان شول او ټول کسان یې ملکیان وو. تیره میاشت ملګرو ملتونو ویلي وو چې د 2020 کال په تیرو دریو میاشتو کې په افغانستان کې 1,300 ملکیان وژل شوي دي. افغانستان د نړۍ په کچه د خبریالانو لپاره یو له ناامنو هیوادونو څخه دی. د خبریالانو د خوندیتوب کمیټه وایي د 2020 کال له پیل څخه بیا تر اوسه 12 افغان خبریالان وژل شوي دي.